اوریدونکو السلام علیکم زیم بختلا جان حسرت او تاسو ګورئ ما سره په پښتو پوینټ ټی وی باندې د خصوصي ریپورت د سرکل تخبای ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی په شیرګړ پولیس تانه کې د بایزی پریس کلب د صحافیانو په اعزاز کې یوه استقبالیه ورکړه. په دې استقبالیه تقریب کې د شیرګړ پریس کلب صدر، جنرل سیکرټری او ټولو ممبرانو شرکت وکړو. د دې تقریب میزبانی د پولیس تانه شیرګړ ایس ایچ او سب انسپکټر عبدالسلام خان کوله. په استقبالیه کې د سرکل ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی سره د شیرګړ پولیس تانې ایس ایچ او سب انسپکټر عبدالسلام خان او د انویسټیګیشن انچارج هم موجود وو. په دې مقابله ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی د صحافیانو سره تفصیلي خبرې اترې وکړې. دوی وویل چې صحافیان او پولیس د یو بل دپاره لازم او ملزم دي. په معاشره کې د امن و امان قیام او د قانون عملداری د صحافیانو د تعاون نه بغیره ممکن نه ده. په کومه معاشره کې چې د صحافیانو او پولیسو درمنځه د تعاون فضا قایمه وي هلته به امن او په قانون به عمل درآمد کیږي. بشیر خان یوسفزی زیاته کړه چې د بایزی پریس کلب صحافیان د پولیسو سره د امن و امان په قیام او د قانون په عملداری کې مثالی تعاون کوي. په دې مقابله د بایزی پریس کلب صدر د سرکل ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی ته یقین دهانی ورکړه چې د پولیس سره به د قانون په عملداری او د امن امان په قیام کې د صحافیانو تعاون هم دغه شانتي جاری. وروسته د صحافیانو توازو په یو پرتکلف چای پاټۍ باندې وشوه. په تقریب کې شریکو صحافیانو د سرکل ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی او د پولیس تانه شیرګړ د ایس ایچ او سب انسپکټر عبدالسلام سره فوټوګرافي وکړه او ګروپ پټوانی وویستل. د صحافیانو او پولیس افسرانو درمنځ په خوشګوار ماحول کې دا ملاقات سرته ورسېده. په دې مقابله د بایزی پریس کلب صدر د سرکل ډی ایس پی بشیر خان یوسفزی او د شیرګړ پولیس تانې د ایس ایچ او د سب انسپکټر عبدالسلام خان شکریا ادا کړه. کتونکو تاسو ما سره وکتو په پښتو فاین ټی وی باندې دا رپورټ. اوس به مونږ ستاسو د رایې انتظار کوو.